أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. څنګه چې دا مسله شروع ده که نه زموږ خواجه سراو خلاف زموږ د ملګرو خلاف، نو زه به دا ووایم ظاهر شاه صاحب چې هر ذات کې هر مخلوقات کې چې الله پاک پیدا کړی دی نو هغه کې ښه او خراب شته، په هر څه کې ښه او خراب شته. نو داسې لکه غلطه خبره ده زموږ زموږ د مردان ډی پی او صاحب دی، ستاسو خبره ومنله، نو ایک طرفه خبره ومنله که نه هغه داسې زه هغه ته وایم چې داسې تاسو په خپل سترګو باندې په خپل نظر باندې داسې خواجه سراو خلاف څه ویډیو کتلې ده لکه زموږ خلاف پکې داسې څه کرداري لکه داسې سرغۍ پکې چې تاسو څه کتلې ده چې لکه تاسو مردان چې کوم پولیس والی دي ته مو ویلې دي چې آرډر مر کړی چې شاپې د دې نه چې دین زموږ لکه نیکانو نه نمبرې راوالې او دوی راوالې چې دوی سره اګریمنټ ختمې کړي. نو دا خو غلطه خبره ده، چلن چې الله پاک پاور ورکړی لکه ظاهر شاه صاحب تا به یاد کړم که نه تا الله پاک عزت درکړی نو ته موږ له خیر د عزت راکړه، لکه چې هغه رب تا له عزت درکړی دی ته موږ له عزت راکړه، صحیح شو. او باقي چې کوم ده نو موږ دوه ټیم روټې څوک راکولې نه شي نو تنګوې ما خپل ملک نه خپلې خاورې نه وباسې موږ ما دا غلطه خبره ده. الله پاک وایي چې چاله ما د څلورو کسانو د پنځو کسانو د شپو کسانو اتاره کې مړه کړم د هغې به زه د هغه انسان نه تپوس کوم، نو تا نه به هم ظاهر شاه صاحب د دې تپوس کېږي خو ته موږ سره زیاتې وکړې نو یو ورځ به داسې چې تا نه به الله پاک دې تپوس کوي ځکه چې موږ بندیانو نه یو پیدا کړي، موږ هم هغه ذات پیدا کړو الله چې چا ته پیدا کړی دا ټول کائنات یې پیدا کړی دي او موږ یې هم پیدا کړی وو. نو چا خلاف لکه تاسو هم په خپله داسې نه دي کتلي دوه درې کسان به درغلي هغې ته تسلي وکړې خیر دی موږ سره کښېنې زموږ مشرانو سره کښېنې موږ راغون کې اډیو په ډی پی او سي په دفتر کښې وایې په هر آفس کښې چې تاسو وایې یا خپله سې حجره کښې وایې نو خیر دی موږ به ښه ښکلې در شو خو لکه یو دغه سره ټول مه ګنده کوې دا غلطه خبره. یو دوه کسو بیا هم نه چا وباسلي وو دا خو دنیا جوړاګان دي په مردان کښې شته په پېښور کښې شته په چارسده کښې شته په کواټ کښې شته په بنو کښې شته په پنجاب کښې شته تا به غونډ کوې زه راغونډېږي لکه غلطه خبره ده. او باقي چې دی نو موږ تا ته لاس جوړه کوو معذرت سره تا ته وایو چې موږ په خپل حال باندې پرېږده. هیلپ می وسلام.